انشاءالله هم دغه مبارکو مختصرا حالات بیانو کوشش په کو چې مختصر کو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک په توفیل باندې دا ټول سلسله روانې دي ګوره کدا چشتی سلسله ده کدا نقشبندی سلسله ده کدا قادری سلسله ده کدا سهروردی سلسله مبارکه ده دا ټول مبارکه دا غي د فیض نه فیضیاب کیږي اغا یو شاعر فرمای بطفیل دامن مرتضی میں بتاؤ کہ مجھے کیا ملا بطفیل دامن مرتضی میں بتاؤ کہ مجھے کیا ملا کہ علی ملے تو نبی ملے جو نبی ملے تو خدا ملا یعنی د حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ په محبت کی د رسول الله مبارک محبت پروت او د رسول الله مبارک مینا او محبت دا بعینه د الله تعالی مینا او محبت نو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ډیر یو بہادر نډر صحابیو ټول صحابه کرامو په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې بزانونه قربانول بلکې زناور په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې ځانونه قربان کړي دي او یو مکمل حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم قربانی کوله په خپل لاسونو مبارک باندې او یې مبارکو پلاس کې چاړو د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک و هر یو اوخ په خپل مری په خپل حضور علیه الصلاۃ والسلام ته وړاندې کوله چې موږ د حضور علیه الصلاۃ والسلام په لاسونو مبارک باندې حلال شو دا خو صحابه او انسانانو چې زناورو په حضور علیه الصلاۃ والسلام خپل ځانونه قربان کړي دي دونه محبت کله چې د هجرت موقع وا تاسو ته دا واقعیا خو معلومه ده حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چې مکه معظمه پر خودله او ځان نه مخ کې صحابه کرام مدینه منوره ته لګلو کفار پدې یره کې شو چې اسنه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته هم تشریف یوسی او التدی او طاقت حاصل نکي یو اقتدار حاصل نکي او مدینه منوره د یو ځان له مضبوط سټیټ جوړ نشي یو مضبوط ریاست ته نه جوړ نشي او په موږ باندې سبا حمله ونکړي نو پدې یاره کې کفارو خپل منځ کې یو مشوره وکړه په دار الندوه کې او مشوره دا وکړه چې د هرې قبیلې نه به یو کس واخلو طاقتور او مضبوط سړی به یې هغه او ټول به ملګري شو د هرې قبیلې نه به یو کس واخلو او په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې به حمله وکړو او معاذ الله حضور علیه الصلاۃ والسلام به شهید کو نو بیا به د عبد مناف د اولاد دا طاقت نه وي چې د ټولو قبایلو نه دی بدله واخلي چا چانه به بدله اخلي نو په دې باندې دی صلاح وکړه او مشوره یې پې وکړه او دې لپاره عملی پلان تیار کړو کله چې الله تعالی حضور علیه الصلاۃ والسلام ته حکم فرمایلی چې ان الله یامرک بالهجره چې الله تعالی حکم کوي تاسو ته د هجرت ها د هجرت لار اوسم شته مکه معظمه کې الله دې تاسو ته ما ته بیا وخی زموږ په یو کال باندې بلډینګ مو په حج کې په هغه لاره به موږ تلو راتلو دارالهجره ورته ویل کېږي نو په هغه لاره من حضور علیه الصلاۃ والسلام غار سور ته بیا تشریف وړلی حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته چې کله د هجرت حکم وشو نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک په دې موقع باندې یو ډیر عظیمه قربانی ډیر عظیمه کارنامه ادا کوي ګوره چې ټول غیر چاپیره دشمن ګیره وچولې د محاصره یا چولې ده او
او قریب ده چې په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې حمله وکړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ته فرمایي چې ته به زما په دې کټ کې ودشي آرام فرما بشي او سحر چې رڼا ولګيږي دغه امانتونه د فلانکی دي دغه امانتونه به مالکانو ته ور ورسي او بیا به ما بسي مدینه منورې ته تشریف وروړي. دا څومره سخته مرحله وه. اوس که غیر چاپیره یو عالم دین پسې یو پیر سے پسې غیر چاپیره دشمن پروتي یو مرید ته وای چې زما په کور خو دشمن را روان دی، شاګرد عالم دین ته وای چې په ما دشمن را روان دی، څه زما د کور کې شپه وکا. هغه مرید هغه شاګرد چې دا قرباني ورکي نو واقعي یو بهادر سړی دی، واقعي چې هغه په خپل پیر صاحب باندې او په خپل استاد محترم باندې واقعي ځان قرباني کوي. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ ته خپته و چې دا زه د خطرې دی، کزه دلته ودشم کېدای شي چې کفار په ما باندې حمله وکړي او ما ټوټې کی. خو نه، حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک د دې خبرې اړو پروا ونه کا او چا به تین اکثر تپوسو کو چې علی تا په کوم شپه باندې بهترین خوب کړی دی په خپل ژوند کې په خپل ژوندۍ کې. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک به ورته فرمایل چې کومه د هجرت شپه وه، وای د حضور علیه الصلاۃ والسلام په کټ مبارک کې زه آرام فرماوم. د حضور علیه الصلاۃ والسلام بستر راته پرته او په شین صادر کې د پدیش په مانو د شوی وخه شین صادر. اوس نن سبا شین لباس اچول خلکو ته یو ډیر عجیبه کار ښکاري. ګوره حضرت طلحه رضی الله عنه شین لباس اچولې دی، ګوره د حدیثونه ثابت شته. نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ به فرمایل چې ما په دیش په من ډیر بهترین آرام کړی دی. تپوس به تنو شو چې ولی تاسو په خډیره خطرناک وا کې دیش چې تاسو شهید شوی وي په دیش په باندې. وای ما ته حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایلو چې سحر شي نو د امانتونه به مالکانو ته ورسید. وای زما یقینو چې حضور علیه الصلاۃ والسلام ما ته فرمایلی دي چې ته سحر شي نو د امانتونه به رسې نو په ما به سحر راځي. نو وای ما بلا خوف و بلا څه کوم دی یری دغه شپه په آرام کې تیره کړې ده چې حضور علیه الصلاۃ والسلام راته فرمایلی دي چې سحر شي نو دغه امانتونه به رسې. واقعي چې دا شپه زما اخري نه ده، زه په دې شپه کې نه مرم. هغه صحابي دغه قرباني په دغه شپه باندې کړې وه. د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک واده تاسو ته پته ده چې خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارک سره شوی دی. د حضرت خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د پاره د قریشو ډیرو اکابرو خلکو نه چې کم دی رشتې راتلې، ډیر بهترین خلکو د طرف نه رشتې راتلې. د صحابه کرامو نه جلیل القدر صحابه کرامو رشتې را لګلې، آن چې حضرت عمر فاروق سے مبارک هم د دې رشتې اراده فرمایلی وه. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک به فرمایل چې ما ته د حضرت خاتون جنت د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارک په حق کې د الله د طرف نه لاس حکم نه دی رالی چې دا زه چاته په نکاح کې ورکړم. په مسجد نبوي کې یو درې صحابه کرام خپل کې ناشتي، حضرت سیدنا عمر فاروق سے مبارک رضی اللہ عنہ، حضرت سیدنا علی ابو بکر صدیق سے رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ. دا درې وړه ناست دي او د حضرت خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د نکاح تذکره او چړلې شو، تذکره شروع شو. دا درې وړه صحابه کرام خپل کې فرمایي یو بل ته چې هر چا د حضرت خاتون جنت د پاره د نکاح اراده وکړه، حضور علیه الصلاۃ والسلام انکار وکړو. یو شخص پاتې دی صحابه کرامو کې، حضرت ابوبکر صدیق سے مبارک ته فرمایي
چې هغه اوسه پورې د دې اراده نه د ښکاره کړې او نه حضور علیه الصلاۃ والسلام ته د دې خبرې تذکره کړې ده. دا دوه صحابه کرامو ته فرمایي څوک دی هغه شخص؟ وای هغه شیر مردا شیر یزدا حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ دی. د مبارک لا اراده نه د ښکاره کړې. ابو بکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي د دوه صحابه ته خو هم نه ده چې حضرت علی سے مبارک ته دا خبره مونږ وکړو چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم تلاړ شه او دغه نکاح هغې ته تذکره وکړه پیغام ورته ورکړه کیدای شي چې خاتون جنت ستاسو په نکاح کې راشي. ګوره د صحابه کرام خپلو کې څونه مینه وه محبت و. بعضې ناپوهه خلکو صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین ترمنځ چې کوم اجتهادي اختلافات هغې نه ډېر څه عجیبه شکل خلکو ته ښکاره کړو. نو صحابه خپلو کې ډېر زیات مینهناکو محبت والا خلک وګورئ. ښه تاسو ته ما مخکې دا خبره کړې ده چې د یو صحابي په باره کې به هم ګورئ بغض حسد ګورئ نه لرئ، عناد به نه لرئ. ګورئ حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې چا زما صحابه کرامو سره دشمنی وکړه، دای سره بغض وکړو، دای سره حسد وکړو، دای حقیقت کې ما سره بغض وکړو، دای په حقیقت کې ما سره بغض وکړو، حسد وکړو. او چا چې ما سره بغض حسد وکړو، دشمنی وکړه، دا د الله تعالی سره بغض حسد او دشمنی وکړه. نو یو صحابي چې حضور علیه الصلاۃ والسلام سره چند لمحې ناسته کړې ده او بیا شهید شوی دی یا همداسې په خپل مرګ د دنیا نه تللی دی، نو هغه زموږ لپاره د سر تاج دی. ګورئ صحیح ده. تاسو ته ما واقف د دې خبرې وضاحت کړو د حضرت سیدنا امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په حق کې. ګورئ بعضې استانې به واخلو چې ای د په شان کې ګورئ نازیبه الفاظ استعمالوي، داسې خلکو نه ځان لرې ساتئ. ګورئ دې خلکو ګورئ اهل سنت بدنام کو، مشایخ بدنام کو، استانې بدنامي کی. او دا خبره زه به د خپل سنت هغه دفاع کومه چې استانو باندې ګورئ بعضې استانو باندې شیعاګانو ګورئ ډېر کار شروع کړی دی. خیال کوئ ګورئ شیعاګانو ډېر خپل مشن تیزۍ سره روان کړی دی، دربارونه هم نیسي لګیا دي. شمس تبریز صاحب رحمت الله علیه دربار ته وګوره، هلته باقاعده پنجې د هغې لګېدلي دي. د دې لومبی سټپ سي د پیرانو صاحبانو په خاندان کې یا سیدانو کې د خپل جینۍ ورکوي، جینۍ ورکي، جینۍ په ذریعې سره چې کوم دی دا خلک خپلو کې جان پہچان پیدا شي، خپل ولی پیدا شي، بیا پکې رو د خپل عقیدې پرچار شروع کړي چې 5 کاله 8 کاله تیریږي په کورونو باندې د سیدانو په کورونو باندې بیا پنجې لګېدلي. دغه وټپګې ته لاړ شه څه حال وکړو دی. ډېر سیدان شیعاګان شو، دی د سیدانو ډېر زیات عزت کوي، قدر کوي. نو بعضې سیدان په دې کې وخیویږي چې زمونږ خو دی ډېر عزت کوي، زمونږ ډېر خیال ساتي. پکې نه خبر نه دي چې د صحابه کرامو بې ادبه دي. د حضرت سیده عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها بې ادبه دي. ګورئ د شیخینو مبارکانو بې ادبه دي، د امیر معاویه سے مبارک بې ادبه دي. ګورئ او زمونږ د اهل سنت والجماعت دا عقیده نه ده. ګورئ زمونږ لپاره هر صحابي د سر تاج دی، د سترګو تور دی. ګورئ ښه نو دغه درې واړه صحابه کرام چې راله حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ یو د انصاری صحابي په باغ کې تشریف فرما او خپل اخت اوبه ورکولې. کله چې دا درې واړه صحابه کرام حضرت علی سے مبارک خپل طرف ته وکړه چې را روان دي، نو حضرت علی سے مبارک را پاسېدو، د هغې د طرف ته چې کوم د یو څو قدمونه واغستل، دی مبارکان ټول کېناستل. حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ مشهور وړومبی دی خبرې شروع کړي حضرت علی صاحب مبارک سره. ورته فرمایي چې اے علی تا ته پته ده چې ډېرو جلیل القدر صحابو قریشو کې ډېر بهترینو خلکو د حضرت خاتون جنت سیده فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها پیغام حضور علیه الصلاۃ والسلام ته د نکاح په حق کې را لېږلی دی. خو حضور علیه الصلاۃ والسلام شرف قبولیت چاته ورنکړو. یو تاسو پاتې شوي یئ
که تاسو دا نکاح دا پیغام ولېږلو نو کېدای شي چې تاسو ته حضور علیه الصلاۃ والسلام د خاتون جنت په نکاح باندې درکړي. کله چې دا خبره حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ مبارک وکړه نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک د سترګو مبارک نوخ کی روان شو. صحابه کرام چپ شو. حضرت علی سے مبارک او فرمایل چې تاسو دا خبره او چړله زما ارزوګانې زما تمنا او باندې چې کوم ما په خپل زور باندې هغه دب کړی وي کته کړی وي هغه تاسو د اور په شان چې کوم دی را برسې رکې او زما خپل هم دا خواهش و چې حضور علیه الصلاۃ والسلام ته د دې خبرې پیغام ورورسوم خو دو خبرې ما منع کوي. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي چې یو خو زما فقر دی ډیر زیات زما ګټه وټه نشته زما تنگ دستی ډیره زیاته ده. حضرت علی سے مبارک ور د فقر جون تیر کړی دی ټولو. او دویمه خبره دا ده چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام په مخ کې د خبرې جرأت نشم کوله. دونه مؤدبه صحابي دی ګوره د دې خبرې زه جرأت نشم کوله. دا هغه صحابي دی چې د خیبر کلی دروازې په خپل لاسونو کې رانیولې د په یو لاس کې او د حضور علیه الصلاۃ والسلام په مخ کې داسې باادبه دی چې د نکاح پیغام هم نشي ورکولی. وای جرأت نشم کولی. حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ ورته حوصله ورکي ورته فرمایي چې د دنیا مال او متاع د حضور علیه الصلاۃ والسلام په نيز باندې خصوصي اهمیت هم نه لري ځکه چې حضور علیه الصلاۃ والسلام په خپل د دنیا مال او متاع سره محبت نشته. نو دا یقین وساته چې ستا په فقر په وجه باندې به حضور علیه الصلاۃ والسلام تانه حضرت خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها هیڅ چریم باندې نکړي ګوره تلاړ شه جرأت وکا او حضور علیه الصلاۃ والسلام تکین او د خپل مدعا ورته بیان کړه. حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ کې حوصله لګرا پیدا شو او مبارک ته فرمایي چې خټیک ده پلوخه او ځان سره واغشتلو هغه کور وتړلو. په دغه ورځ باندې حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها کر حضور علیه الصلاۃ والسلام تشریف فرماو. حضور علیه الصلاۃ والسلام به یو بیبي کرا ورسته ورولا. حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها مبارک فرمای کله چې حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ ور اوهلو وای ما ته حضور وای ما فرمایل چې سوکي وای ما ته حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې د دروازې نه ها خو داسې یو شخص ولاړ دی چې الله او رسول هغه سره ډیره زیاته مینه کوي. اوس خلک وای د حضور علیه الصلاۃ والسلام ته د دیوال نه خو سنخ کاریدل داسې معاذ الله د حضور علیه السلام په شان کې بیا د بیان کوي. ام سلمہ رضی الله عنها مبارک فرمایي چې ما ته حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دغه ورنه اخو داسې یو هستی ولاړه ده چې الله او دغه رسول هغه سره ډیره زیاته مینه کوي او هغه هم الله او دغه رسول سره ډیره زیاته مینه کوي. وای ما ته فرمایل چې دا سوق دی وای ما ته فرمایل دا زما د تر زوی دی حضرت علی شیر خدا رضی الله عنه دی او زما رور دی حضرت علی سے مبارک. وای چې ما ور کولو کو نو ما حضرت علی سے مبارک وای. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها مبارک فرمایي سو پور جزو کوټی ته د نشو نوما حضرت علی سے کور ته لا داخل کیدونه کله چې پرده کې شوبا وای حضرت علی سے مبارک خپل زمونږ کور کې قدمونه کې خودل. وای حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مخ کې کیناستو سر مبارک خطنی ولې ده سترګې مبارک خطه دي دا سه لګیدا چې یو حاجتمن سړی ناشتي حضور علیه الصلاۃ والسلام ته خو مگر د شرم او د حیا په وجه د خپل خبرې اظهار نشي کوله جرأت نشي کوله.
کله چې دغه خاموشګي د حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ مبارک حضور علیه الصلاۃ والسلام کته چې حضرت علی سے څنګه نه کوي راغله دي حضور علیه الصلاۃ والسلام په پیښ شو چې د خبرې اوس اظهار کول غواړي خو کول نشي. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورسره نهایت د شفقت او د محبت اظهار کوي او ته فرمایي اے علی ما ته پته ده چې ته ضرورت په وجمانی مال راغله خپل ضرورت بیان کا او سه هیڅ کې چاهټ چې کم دې محسوس کوا زه تعالی د دې خبرې اجازه در کومه چې تخپل د زړه خبره په خپل خلا باندې راولا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وته فرمایي کله چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی سے مبارک ته حوصله ورکا نو حضرت علی سے مبارک رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک ته فرمایي اے د الله رسول زما مور او پلار دی پتا سو قربان شي. ګوره د دې خبره نه شروعات کو صحابه کرامو کې سونه مینوا محبت حضرت علی سے مبارک ته چاو فرمایل چې تاسو حضور علیه الصلاۃ والسلام سره سونه مینوا وای زمونږ حضور علیه الصلاۃ والسلام سره د خپل ځانونو نه د خپل مال نه د خپل دولتونو نه د خپل بچو نه د خپل مور او پلار نه زیات حضور علیه الصلاۃ والسلام سره مینوا وای چې څنګه یو تګې سړی د یخ اوبو د پاره لیواله وي یخ اوبو باندې مین وي وای د دې تګي شخص نه زیاده به چې کم د مونږ د حضور علیه الصلاۃ والسلام دیدار د پاره لیوالو چې کله مونږ د حضور علیه الصلاۃ والسلام دیدار وکړه صحابه دونه زیاته مینا وای د صحابه کرامو دونه محبتو چې کله به د مانځ ټایمو وای حضرت دا ټول صحابه کرام به د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دروازې طرف ته به داسې کته ټولو چې کله به د نبوت د انور راخکاره کیږي کله به حضور علیه الصلاۃ والسلام د کور نه بهر تشریف وروړي د صحابه کرامو دغه طریقه وخه او چې بیا کله حضور علیه الصلاۃ والسلام پرده شو حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه مبارک فرمایي چې د سحر مانځ ټیمو چند صحابه کرام په ریاض الجنه کې ناست وای ماته یو فرمایي چې د جمعې ورځ ډیره زیاته سخته وه وای ما ته فرمایل چې ولې د جمعې ورځ زیاته سخته وه وای صحابه کرام راته فرمایي چې په دغه د جمعې پر ورځ باندې حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې د وصال بیماری راغلی وه یعنی حضور علیه الصلاۃ والسلام بیمار شوی او د پیر پر ورځ چې کم دی هغه روح مبارک ورکړو او چې کلم په مونږ باندې د جمعې ورځ راځي نو مونږ ته هغه ټول منظر وای را مخ کی شي. صحابه کرامو به فرمایل چې حضور علیه الصلاۃ والسلام د جمعې پر ورځ بیمار شو د خالی د اتوار بیماری بیا لګه زیات شوه د پیر پر ورځ لغونتی فاقه وته حاصله شو لغونتی گزاره شو خو بیا چې کم دی حضور علیه الصلاۃ والسلام طبیعت خراب شو د پیر پر چې کم دی مبارک روح مبارک ورک د چهارشنبه پر حضور علیه الصلاۃ والسلام دفن شو. بیا نو د صحابه کرامو دون محبتو حضرت علی سے مبارک خپل مدعا شروع کړي اے د الله رسوله ما وډکوالم ستاسو په لاس کې تیر کړو چې ما سترګې کولو کړې دي نو ستاسو په مخ مبارک می لګېدلې دي که زما د وجود لومبې خوراکو نو هغه ستاسو لعاب مبارک ستاسو په ما باندې ډېر زیات احسانات دي او لوی احسان دی را باندې د الله رسول ادا دی چې ادیان باطل نه زه لرې یم او صراط مستقیم باندې ستاسو په دعا سره روان یم یعنی اسلام راته ملو شوی دی د ما د زندګۍ هر حصہ ستاسو د احسانونو نه ډکه ده یا رسول الله زه ستاسو غلام یم زه ستاسو ملازم یم او ستاسو په دین کې به ماته چې کوم د کامیابی ملاویږي او زما یو ارزو ځان سره روړې ده یو تمنا مې روړې ده چې زه ستاسو زوم کېدل غواړم زه ستاسو زوم کېدل غواړم. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې داغه خبره واورېده حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما د دروازه کې قتل چې حضرت علی صاحب د خپل خبره پوره کړه وي نبی علیه الصلاۃ والسلام په مخ مبارک باندې تبسم رالو
مسکراهټ پرالو په خندا شو وای پاسېدو وای فرمای چې زه به د خپل بچی نم پوښتنه وکم حضرت خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها نه چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه هغې خاموشي اختیار کا خاموشي حضور علیه الصلاۃ والسلام پر رضامندۍ باندې محمول کړه چې زما د لور د بچی هم چې کم دی زړه دی بیا د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیغام حضرت علی سے مبارک ته ولېږلو چې موږ تاسو دا درخواست قبول دی او ما تعالی خپل لور مبارکه خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها درکړه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي د حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي دا روایت ده چې الله تعالی د اول د حضور د علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه او د خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها نکاح الله تعالی ول پسمانونو باندې تړلې ده دا دون ګوره چت خلق دي ښا د لوی مرتبه خاوندان دي ګوره نو بیا مبارک کو چې کوم دی وادو شو هغه د واده داستان بیا لګ ډېر وګد دی چې حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بیا نبی علیہ د حضرت علی سے مبارک کور ته تشریف وړلې دي دوانو ته نصیحتونه وکړه خاتون جنت مبارک کی ته فرمایي چې تعالی خدای داسې یو خاوند در کو چې کائنات کې داسې بهترین سړی تعالی لپاره بل څوک نو او خپل زوم مبارک ته حضرت علی سے مبارک ته فرمایي چې تعالی الله تعالی یو داسې بیبي درکړ چې په کائناتو کې دینه بهترین بیبي تعالی لپاره برل نو او بیا یې اوبر واغستلې او حضور علیه الصلاۃ والسلام دم کی او د دواړو باندې چې کوم دی دغه چړکاو وکړه ها ا جهیز چې کوم دی بیا تقریبا 15 اشیاء د خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارک په جهیز کې هغه کې چې کوم دی یو صادرو پکې او یو پکې چکی وا چکی خو پیژنې کنه په خوا بچي هغه خلکو به غنم وړو کول اور بشه به پیوړه کولې یو د ساده کپړو بستر وا یو کمیسو د خاتون جنت دغه د جهیز سامانو دو منګیو پکې د کجورې نه جوړه شي یو چټای وا سلور ګلاسو او یو د تانبې لوټه وا او یو د کپړې جوړه وا او دوا چې کوم دی د چاندۍ بازوبندو او سلور چې کوم دی بالښتونو سلور بالښتونو او دغه د واده جوړه چې کله خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها واچولا نن پکې رخصت شوه په سبا باندې هغه خیرات کا ګوره په سبا باندې هغه خیرات کا دا نه لوی سخاوت په خاتون جنت کې پروت وخه د واده په دویم ورځ باندې یو سائل راځي سوال کوي اے د اهل بیت کورنۍ اے د علی صاحب کورنۍ اے د خاتون جنت کورنۍ تاسو کرا سشتا دا لباس زما خزه بربند کیږي زما د بیبي جامې ټول شلیدلې دي پیوند دي پیوندونه هم شلیدلې دي تاسو کرا لباس شته شمال راکې خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارکه ګرځي چې زه څور کم دی سائل تا ناګهانه وي خپل کمیس مبارک ته خیال شو چې زما په وجود خو د واده کمیس ته بهترین کمیس ته دا بدای د پر ډیر بهتره وي وای هغه د پیوندونو ډک کمیس واچولو زوړ کمیس او هغه د واده کمیس کم دی هغه سائل لور کو چلاړ ته دی باندې د خپل بیبي وجود پټکا تاسې سخاوت خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها کرا کې الله تعالی خلو خ ګوره او د حضرت علی صاحب کور سنگو یو کچا کوټه واخه د حضرت علی صاحب کور او سیټ ته چکم نه د ګډ د سرمنې نه جوړ شوی یو جانماز پکې ځوړاندو چې معنی حضرت علی صاحب منځونه کول تهجد به پکول د کجوري چکم نه یو تکیه پکې پرتا وا دا د حضرت علی صاحب د کور خبره ده او یو مشکیزه پکې پرتا وا او یو رومال ځوړاندو او دا ټول د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ معلوماتاو او دا جهیز دا سامانی پس معنی غشته حضور علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل چې علی د واده د پاره د سشته د سره
چې واده پیو کې نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته فرمایي چې ما سره خو یو اوخته یو را سره توره ده او یو را سره چې کوم دی زغره ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې دا زغره د خرڅه کا ته مجاهد سړی توره بدیم پکار راځي او اوخ بدیم پکار راځي نو دا زغره د خرڅه کا پدې باندې چې کوم دی د جهیز دا سامان چې کوم دی برابر کا. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک هغه زغره بازار ته چوتو حضرت عثمان غنی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ مخله ورغو ورته فرمایي علی سکه ورته حدیث مبارک فرمایي چې دا زره خرصومه خاتون جنت په حق کې مې د نکاح پیغام لګلې دی ایراته منظوریو کا چې ځان لا پدې صد واده سامان برابر ک. حضرت علی سے مبارک ته حضرت علی عثمان غنی سے مبارک فرمایي چې پسوي خرڅه نو وتوي پسلور سوا درهمه. حضرت علی سیبتا عثمان غنی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ سلور سوا درهم ورکړه چې دا والا د ازغره دی راکا. هغه ازغره دی نواشتا چند لمحه بعد حضرت عثمان غنی سے مبارک واپس کو د کور ترالو ورته والو اے علی تو یو مجاهد سړی تو یو بهادر شخصیت دغه بستا په جنگونو کې بکار راځي دا سلور سوا درهم هم تا ته در پاتې د ازغره دی واپس والا. ور د صحابه کرام خپل کې داسې بنی وي محبتونه خو مونږ کې د الله تعالی خپل منځ کې داسې مینا او محبت راولي ګوره. او کله چې وګوره مونږه پښتانه خلک او عموما زمونږه ډیر خلک داسې کوي کله چې خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها رخصتی کیده نو حضور علیه الصلاۃ والسلام د قرآن مجید د سپارو سو نسخې ورسره ګوري لېږلې وي. موږ چې د خپل لوریانو سره خپل خويندو سره زنانو سره چې د قرآن مجید په جهیز کې لګو دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام سنت دی ګوري ښا. حضور علیه الصلاۃ والسلام خپل بیبي سره د لور مبارک سره چې کوم دی دا لېږلو او کله چې د حضرت علی سے مبارک ولیمه وا حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ پکې سکړو ګډه پکې حلال کړو ګوره او په مسجد نبوي کې د دې نکاح شوی و د صحابه کرامو په منځ کې او هر صحابي نور صحابه کرامو کورونو کې چې تیارو هغه روړل او ټول صحابه کرامو دسترخوان واچول په مسجد نبوي کې دعا د خیر شو حضرت علی سے مبارک وادو شو ګوره. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ته الله تعالی ډیر لوی شان ور کړو ګوره. د علم په لحاظ سره به د حضرت علی سے مبارک خبرې وکړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای د حاکم مستدرک شریف حدیث مبارک ته انا مدینه العلم وعلی بابها زد علم خارمه حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ دغه دروازه ده فمن اراد العلم فليات الباب سوق چې علم طرف ترازین په دروازه باندې برازي یعنی کو سوق د علم دین حاصل اول غواړي نو غته به د حضرت علی سے مبارک د درنه هر څه ملاويږي. کو سوق د علم شریعت حاصل اول غواړي نو د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ د درنه ورته ملاويږي. کو سوق علم طریقت حاصل اول غواړي نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ د درنه ورته ملاويږي. کو سوق علم معرفت حاصل اول غواړي نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ د درنه ورته ملاويږي. ځکه چې انسان یو زیت داخليږي نو په دروازه باندې داخليږي په دروازه نو اول به د حضرت علی سے ابن فیض یاب کیږي ګوره. نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل د جامع ترمذی شریف حدیث مبارک ته انا دار الحکمت وعلی بابها وایزه د حکمت کورم او حضرت علی سے دغه دروازه ده وای. دون الوی شان حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ته الله ور کړو ګوره. حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ یورز فرمائل علمنی رسول الله صلی الله علیه وسلم الف باب من العلم وای ما د حضور علیه الصلاۃ والسلام نه د علم زر دروازې چې کوم دی زده کړی دي د علم د زده کړی زر دروازې مې زده کړی دي او بیا فرمای چې ما د هر دروازې نه چې کوم دی بیا د علم زر دروازې نور استنباط کړی دي. دا د حضرت علی سے مبارک لوی شان وګوره.
چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه مې د علم زر دروازې زده کړي دي او د هرې دروازې نه بیا ما په خپله هرې دروازې نه زر علمونه زده کړي دي. بیا دا د حضرت علی صاحب مبارک د لوی شان خبرې دي. ګورئ یو ورځ د کوفی په مسجد کې تشریف فرما دی، د جمعې مبارک ورځ ده. په سر باندې د حضور علیه الصلاۃ والسلام دستار اچولی دی، په ګوته کې د حضرت نبی علیه الصلاۃ والسلام ګوته مبارکه اچولې ده، په وجود باندې د حضور علیه الصلاۃ والسلام زغره مبارکه ده، په وجود باندې د حضور علیه الصلاۃ والسلام تلوار پروت دی. او فرمای چې سلونی ما نه تپوسونه وکړي چې څه قسمه ستاسو تپوس زه به دله په دې منبر باندې جواب درکوم. او بیا فرمای چې دا د هغه د حضور علیه الصلاۃ والسلام د لعاب و برکت ته چې زه تاسو ته وایم چې هر قسمه تپوس مانه کوئ نو زه درته جواب درکولی شم. حضرت علی صاحب مبارک یو ورځ وایي داسې په جلال کې رالو او وی فرمایل چې بېشکه زما په دې سینې په کټوري کې داسې علم الله تعالی را کړی دی چې دا ټول د حضور علیه الصلاۃ والسلام د لعاب مبارک برکت ته ګورئ. او فرمای چې د الله تعالی په ذات باندې مې قسمی قرآن مجید خو پریدا زما دین خو پریدا که تورات شریف او که د انجیل شریف په حق کې تاسو مانه څه پوښتنه وکړو د هغې به هم جوابونه تاسو له زه درکړم. حضرت علی صاحب مبارک به فرمایل ښه او دې سره به خبره څه متصله کوله چې دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام د لاړو مبارکو برکت دی. ګوره برکت صحابه کرامو منلو ښه ما تعالی پکار دي چې ما کور کې ماشوم شي یا ماشومه وشي یو عالم دین یا یو داسې کامل مرشد لومبی خوراک چې داغه ولا ورکو ما تاسو چې داغه خیر او برکت ورته ګورې حاصل شي. حضور علیه السلام حضرت علی سے مبارک بیا بیا اشاره کوي چې دا د هغه لاړو مبارکو برکت دی. یو ورځ حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمای سلوری عن طرق السماوات مانه د اسمانونو د لارې مانه اسمانونو په باره کې ته پوښتنه کولی شي چې اسمانونو کې لارې زه تاسو ته وښیمه فإني أعلم بها من طرق الأرض ځکه چې د ځمکې د لارو نه وایي زه په اسمانونو په لاره باندې ډېر ښه پوهېږم. وایي نزهة المجالس کې لیکي حضرت جبرائیل علیه السلام ورته وایي دا انسان په شکل کې رالو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ته وای تا رښتیا ویلی دي چې زه د ځمکې نه زیات په اسمانونو باندې پوهېږم. حضرت علی صاحب مبارک ورته وفرمیل انعام او ما ویلی دي. نو د حضرت جبرائیل علیه السلام چې انساني شکل کې ورته راغلی دی ورته فرمای ان كنت صادقا فاخبرني اين جبريل علیه السلام که ته رښتونی یې چې ما ته د اسمانونو علم معلوم دی او د ځمکې علم مراته معلوم دی نو اوس دې ټایم کې حضرت جبرائیل علیه السلام چرته دی. وی حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ سوکړ فنظر الى السماء يمينا وشمالا و حضرت علی سے مبارک اسمان طرف ته داسې سر مبارک چت کو ګس ترخی طرف ته مقتل ګس طرف ته مقتل بیا ثم الى الارض كذلك بیا دارنګ زمکه طرف ته وکتل او د زمکه خي طرف ته وکتل او د زمکه خي ګس طرف ته وکتل. بیا حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمای ورته ما وجدته فی السماء والارض نمی پاسمانونو کې پیدا کو نمی پزمکه پیدا کو. حضرت علی سے مبارک ورته فرمای ولعله انت دا ځکاری جوړ ته حضرت جبرائیل علیہ السلام ګوره داسې علم ورته حضرت علی سے مبارک تعالی ور کړو ها د ډېر لوی شان خاوند دی. ګوره د ډېر لوی شان خاوند دی. یو ورځ دا یو يهودي ته نه تپوس کوي چې هغه څوک دی چې د مور شته نه پلار شته نه مور شته نه پلار شته. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته فرمایي حضرت آدم علیه السلام دی. بیا ورته فرمایي یا څوک دی چې مور شته او پلار یې نشته. نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته فرمایي نا بیا ته يهودي تپوس کوي چې کومه بیبي ده چې دا غي نه مور شته نه پلار شته. نو حضرت علی سے مبارک ورته فرمایي چې حضرت حوا رضی الله تعالی عنها ده. بیا ته حضرت عیسی علیه السلام په حق تپوس کوي چې کوم شخصیت ده چې مور شته او پلار نشته.
نو حضرت علی سے مبارک ته فرمایي چې هغه حضرت عیسی علیه السلام دی. نو بیا ته بل تاسو کوي چې هغه کم کانې دی چې هغه اوخه پیدا کړی دا اوخه تیراوته دا. نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ته فرمایي چې دغه کانې د حضرت صالح علیه السلام دی چې هغه نه دغه د معجزې په برکت سره د کاڼي نه چکم دی اوخه الله تعالی پیدا کړه. بیا یې وته فرمایي چې هغه کومه بیبي ده چې په یو ورځ کې حامل هم شوه، په یو ورځ کې د درد د اولاد دردم پیرالو او په یو ورځ کې ماشوم هم پیدا کړو. دا ډېر ګران تپوس و چې په یو ورځ کې حامل هم شوه، په یو ورځ کې ولادت دردم ماشوم پیرالو او په یو ورځ کې ماشوم هم پیدا کړو. دروازې د یو ورځ کې دا درې غړیو کې درې لمحو کې چې کوم دا کار شوی دی. حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ مبارک او ته فرمای حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ مبارک او ته فرمای چې دا مریم بیبی دا چې په یو ساعت کې دا حامل شوه، په یو ساعت کې په دې باندې د ولادت درد رالو او په دریم ساعت کې دین حضرت عیسی علیه السلام الله پیدا کو. بیا ته فرمای چې هغه کم دشمنان دي چې هغه هیڅ چریم دوستان نشي جوړې دي، هغه کوم دشمنان دي چې هغه هیڅ چری دوستان نشي جوړې دي. حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ مبارک وته فرمای چې هغه دو دشمنان دي، ژوند او مرګ دي. ژوند او مرګ دي دا کلم یو ځای کې دی نشي چې مرګ وي نو ژوند به بیا نه وي، چې مرګ وي ژوند وي نو مرګ به نه وي، دا یو ځای کې دی نشي. نزهۃ المجالس کې لیکي حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ دا محبت چاله څه خیر ورکی کنه ورکی. حب علی ابن ابي طالب ياكل الذنوب كما تاكل النار الحطب. و دا حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ محبت گناهونه داسې ختمي څنګه چې یو اوچ لرګي اور سوځي وي، اوچ لرګي چې څنګه اور سوځي کنه وای داسې حضرت علی صاحب سره چې څوک مینه کوي محبت کوي دا گناهونه به داسې ختمیږي. ګوره دونه چې لوی شان الله ورکړی دی. حضرت علی سے مبارک تا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ فرمایلی یا علی الناس من شجر شتى وانا انت من شجره واحده. اے علی دا ټول خلق د مختلفو شجرونه دي، څوک د چا په اولاد کې راځي، څوک د چا په اولاد کې راځي. اے علی ز او ته چې کوم یو دا په یو اولاد کې را روان دي. حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ په حق کې حضور علیہ السلام فرمایي لا يحب علی منافق ولا يبغض مؤمن. حضرت علی صاحب سره منافق سره وي محبت نشي کوله. ګوره چا کې چې منافقت پروتي هغه به حضرت علی صاحب سره محبت نشي کوله او مؤمن سره وي حضرت علی صاحب سره بغض نشي لرلې. ګوره د صحابه کرامو دا طریقه وه د صحابه چې موږ به وي منافق به څه باندې معلومولو، وایي موږ به د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ تذکره شروع کا. حضرت علی صاحب تذکرې به هم چې شروع کې د چا په تندي کې به چې گونج رالو وایي موږ پوه شو چې دا منافق دی. وایي د چا په مخ باندې به چې تبسم راتلو خوشحالېدو به وایي موږ به پوه شو چې دا کامل مؤمن دی. حضرت علی صاحب مبارک داسې لوی کمال والا هستی ده چې د هغه د نوم د برکته منافق او چې کوم د کامل مؤمن معلومیږي. ګوره ښه او بل حدیث مبارک د حاکم مستدرک شریف حدیث مبارک ته النظر الى وجه علی عبادت. وای د حضرت علی سے مبارک چهره مبارک ته قتل دا عبادت ته. ګوره د چا چهره مبارک ته قتل عبادت ته، دغه تذکره به عبادت نیوي، دغه صفاتونه به کول عبادت نیوي. ولی بنی حضرت ابوبکر صدیق سے بوئی په مجلس کې حضرت علی سے مبارک ته ډیر قتل چاته نه تاسو کو چې کلم مجلس لګیدلې نو ته حضرت علی سے مبارک ته ډیر ګوري. وای ما د حضور علیه السلام نه اوریدلې دي چې النظر الى وجه علی عبادت. وای زه خو په خپل عبادت کې مصروف یم چې د حضرت علی سے مبارک چهره مبارک ته قتل دا عبادت ته. ګوره
نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک به فرمایل چې د حضرت علی سے مبارک په حق کې ماته 3 پیری داسې وحی راغلی ده چې د هغې تذکره ما چاته نه ده کړې. وایي د برشبرین نه ماته پیغام راغلی دی د حضرت علی سے مبارک په حق کې چې انه سید المسلمین، چې حضرت علی سے مبارک دا د ټول مسلمانانو سردار دی. وایي ماته د حضرت علی سے مبارک په حق کې فرمایلی شوي دي چې وانه امام المتقین، دا د متقیانو د صلحاو د درویشانو امام دی. ځکه خو زمونږ د شجرو مشر دی که نه. ګوره ټولو سلسلو تک ودی د حضرت علی صاحب نه فیض جاری دی. ګورې چې کم یو پیر کم یو درویش حضرت علی صاحب نه مني، ګورې د ته هیڅ قسمه خیر ګورې نه ملاویږي. ګورې دارنګې وایي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې د عرش برین نه ماته پیغام راغلی دی وقائد الغر المحجلین، چې حضرت علی سے مبارک د روخانه تندو والا مشر دی. چې کم خلکو په عبادتونو باندې تندي پړک وای د هغې مشر څوک دی؟ حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ. حضرت علی سے مبارک ډیر عبادت گزار مګوره تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا. دغه آیات مبارک د چا په حق کې نازل شوی دی؟ د حضرت علی سے مبارک په حق کې. ښه او ګڼو نور صحابه کرام ته مراد شته دی. ګوره خو څوک چې علی سے حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ سره مینه کوي هغې به د شپې الله ته مدریږي. ګوره څوک چې د چا آیډیل وي، څوک چې د چا محبوب وي، نو د هغه اداګان هم بیا خپلوي. ګوره حضرت علی سے مبارک به د شپې عبادت کې ډیر زیات مصروف و او د خپله ګیره مبارکه به په خپلو لاسونو مبارکو کې داسې ونیوسله او د سترګو مبارکو نه به اوښکې روانې وي او فرمایل یا الله زه تا ته د خپله ګیره وسیله کوم ما ته معافي وکړي. تاسې به په عبادت کې مصروف او هر ټایم به مبارک د سترګو نه اوښکې تلي، هر ټایم به مبارک د سترګو نه اوښکې تلي. د روژې ماتې په حالت کې به جړل. چا ورته وفرمایي چې د روژې ماتې په حالت کې تاسو ولې جاړئ؟ وایي په دې باندې جاړم چې دا کوم روژې ماتې پروت دی چې دا حرام دی که حلال دی. که حلال وي نو حساب به را سره کېږي او که حرام وي نو سزا به راته میلاویږي. وایي کله کله به داسې بېهوشي پې تاری شوه، د الله یره به پې تاری شوه چې بېهوشه به را پرېوتو او فرمایل به چې په ورځ د محشر به د علي څه حال وي، د علي به څه حال وي. څونه چې د لوی مرتبې ولی وي، څونه چې د لوی مرتبې یو هستی وي، هغه کې به د الله یره ډېره. ګورئ دا خبره یاد ساتئ. حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ کله چې د غزوه خیبر نه را واپس کېدل او قلعه سبا ته راورسېده، نو د قلعه سبا سره نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې زه لږ آرام کومه، زه لږ آرام کومه. حضرت علی صاحب مبارک رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل چې علی د خپل خپې مبارکې لګي اوږدې کراته چې ستا په غېږ کې د خپل سر مبارک کېدمه. حضرت علی صاحب دا موقع ځان دپاره ډېره غنیمت وګڼله چې اوس خو به د حضور علیه الصلاۃ والسلام ښه دیدار وکړمه. صحابه کرامو به موقع کتلې چې کله د حضور علیه الصلاۃ والسلام دیدار وکړو، خو بل طرف ته ورته عقل ویلې چې تا خو د مازدیګرې مونځ هم نه دی کړی، تا د مازدیګرې مونځ هم نه دی کړی. ګوره که حضور علیه الصلاۃ والسلام ته حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمایلی وی چې د الله رسوله ما د مازدیګرې مونځ نه دی کړی، که ستاسو خوښه وي نو زه اول د مازدیګرې مونځ وکړم نو بیا به ستاسو خدمت کې حاضر شم. نبی علیه الصلاۃ والسلام به ورته منع نه وه فرمایلی، بالکل به ورته فرمایو چې ته مونځ وکړه، مونځ نه پس راشه زما په خدمت کې حاضر شه. خو هغه علامه اقبال صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ. وہی عقل حضرت علی سے مبارک ته فرمایل چې مونځ دې نه دی کړی او عشق ورته ویلې ګورې دا موقع بیا نه راځي، عشق ورته ویلې دا موقع بیا نه راځي، په عشق باندې چې کوم دی ټول کار وچلوه. حضرت علی سے مبارک دا مونځ اړو ذکر ونکړو او نبی علیه الصلاۃ والسلام ته خپې مبارکي اوږدې کړې او نبی علیه الصلاۃ والسلام
آرام فرما شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام آرام کولو چې د انور د پریوتو وخت شو. دا هغه یو شاعر فرمایي کنا نماز گر قضا ہو پھر ادا ہو نگاہوں کی قضائیں کب ادا ہو. وای منځونه چې قضا شي بیا ادا شي، نظرونه چې قضا شي بیا کله ادا شي. نظرونه چې قضا شي بیا کله ادا شي. دا د حضرت علی سے مبارک دی واقع پورې دا شعر دی ګوره. نو چې کله نور په پریوتو شو نو حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ سره د مز په باره کې غمجن شو. او حضرت علی سے مبارک په مز باندې ډیر مینو مو چې د انور سترګې ته ګوري پریوتو باندې د دلته د نبوت انور ته ګوري چې هغه شغلې وی لګیا دی زما په غیږ کې. چې کله انور پریوتو حضرت علی سے مبارک د مز په نکول په وجه باندې بغیر اختیاري چې کوم دی د سترګو مبارکونه اوخ کلاړه. هغه اوخ کوي د حضور علیه السلام پر رخسار مبارک را پریوته. چې را پریوته حضور علیه السلام سترګې مبارک چې بیدار شو. حضور علیه السلام چې حضرت علی سے مبارک تو قتل نو سترګو مبارک کې اوخ کې دي. ورته فرمایي علی ته خو جاړې ولې څه چلو شو؟ حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک ته فرمایي جی مزرا نه قضا شو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته فرمایي اے علی قضا رو ګرځوا وی حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته داسې سوالیه نظر باندې ګوري چې ستاسو په خدمت کې رانه موز لاړو زه به قضا را ګرځم. حضرت علی سے په کتو باندې وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیشو. وی حضرت علی سے مبارک ته فرمایي چې دی خواره شلا موز مکوا. معجم الکبیر کې امام طبرانی سے مبارک رحمت الله علیه دا حدیث مبارک را نقل کړي. مجمع الزوائد کې دا حدیث مبارک شتا. قاضی عیاض سے مبارک په شفا کې دا حدیث مبارک را نقل کړي دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت علی سے مبارک د پاره دعا تلاسونو چتای بیا. او حضرت علی سے داسې منځ کو چې په کائناتو کې داسې مز بیا چانه دی کړي ګوره. او څه فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللهم ان علیا کان فی طاعتک. یا الله حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ استا په اطاعت کو و طاعت رسولک استاد رسول په اطاعت کو فردد علیه الشمس پدمانه د انور دوباره روچت کا. پدمانه دوباره د انور روچت کا چې د مازیګری د منځ ادا کی. ګوره دې کې د حضور علیه السلام دی دعا ته خیال کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اللهم ان علیا کان فی طاعتک. یا اللہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ استا په اطاعت کو معاذ اللہ ولی حضور اللہ تعالی د پغی کیودو اللہ تعالی آرام کولو نا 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 نا. یعنی دیلک ندا معلومی کی چیز د حضور علیہ الصلوۃ والسلام تابعداری دا په حقیقت کې د الله تعالی تابعداری د ګوره. من یطیع الرسول فقد اطاع الله. چا چې رسول الله مبارک اطاعت کو دا په حقیقت کې الله تعالی اطاعت کو. او ګورا یو طرف ته د منځ پرې خلو په ظاهر خود د الله تعالی عبادت گزاری ونکړه. او بیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې اللهم ان علیا کان فی طاعتک. حضرت علی سے مبارک ستا په اطاعت کیو پکې نه د مازیګری موږ قضا کړي دي نه دې کړي. او نبی علیہ السلام فرمایي چې نستا په اطاعت کیو. تاسو نه داغه فلسفین ډکه خبره ده ګوره. دعا د حضور علیہ السلام نه د حضور علیہ الصلوۃ والسلام اطاعت دا په حقیقت کې د الله اطاعت ته د رسول الله مبارک محبت دا په حقیقت کې د الله تعالی مینا محبت ته ګوره. نو صحابه کرام عرض کوي چې مونږ په خپل سترګو باندې دغه په ومه هجری باندې دغه منظر کتلې دی چې د انور دوباره خپل زین روچت شو او راپورته شوی.
حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ د مازیګر مونځ ادا کو او بیا چې کوم د په زمانه د انور په پریوتو شو. حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ تدا سے الله الوی شان ور کړو چې الله تعالی ول خپل قانون بدل کو. نور پریوت انور چې کوم دی دوباره چې کوم دی الله تعالی ورته روچت کو. حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ ساده زندگی تیرا کړې دا ګوره. مونږه لپکار دي چې دای په سنت عمل کو، ساده زندگی تیرا کو. خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها با تک کور کار سنبالولو، کور کې به جارو وهلا. ګوره د رسول الله مبارک لور بیبی دا کور کې به جارو وهلا، میچنه چې کوم دی هغه به تاوله او په هغې باندې به اوربشې وړه کولې، غنم به وړه کول. ټول ورځ به چې کوم دی د کور په کارونو کې مصروفه وه. په تاریخ کې چېرته داسې بیبي نشته چې د کور په کارونو په وجه باندې د هغې په لاسونو کې زخم راغلی وي. یو واحده بیبي د حضرت خاتون جنت چې د کور په خدمتونو باندې د هغې په لاسونو مبارکو کې زخم راغلی دی. ګورئ د هغې په لاسونو مبارکو کې زخم راغلی دی. نن سبا زمونږ بیبیانې کور کې څه کوي لګیا دي، هغې مبارکو په لاسونو باندې جامې وینځلې، په لاسونو مبارکو به چې کوم دی اوړه کول. اوس خو ورته په لاسونو په مشینان ورته لګېدلي دي زمونږ بیبیانو زنانو ته. جامې پکې واچئ پاکې شي، دارنګې اوړه والا تیار راځي. یو جامې راله کله کله استري کي، په هغې مې راته پوزه تره وکړي، وایي دا ځان له استري کوه که نه، دا مو دله مونږ استري کوو، اوزګاره نه یم. وایي نو دا واحده بیبي ده چې دا کور په خدمتونو باندې د خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها په لاسونو مبارکو کې په ګوتو مبارکو کې زخم پیدا شوی. دا زنانه دي د دې بیبي نه چې کوم دی عبرت حاصل کی، او دونه به د کور کار کې مصروفه وه چې عبادت ته به ورته وخت نه میلاوېدو. نو د شپې به ټوله شپه په مسلم باندې الله تعالی ته ولاړه وګورئ. او یو ورځ خبر شوه چې زما د پلار مبارک ته قیدیان راغلی دي، غلامان ورته راغلی دي. نو زر زر خپل پلار مبارک کره راله، رسول الله مبارک کره راله او ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور کې تشریف فرمانو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها تشریف فرماوه. مور بی بی ته فرمایي چې پلار مبارک میراشي، ورته فرمایا چې یو غلام ما تمرا کی چې زمون خدمت کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کور ته تشریف وروړو، حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها مبارک ورته او فرمایي چې داسې خاتون جنت راغلی وه چې زموږ د خدمت دپاره یو غلام د بیت المال نه کرا کړی شو چې موږ ته ډېر اساني شي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور ته ورلځي، خاتون جنت کا رځي، ورته یو وظیفه ورکوي، او دا وظیفه پکار ده چې تاسو هم کوئ او مونږ هم کوو. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې د غلام نه بهترین څیز د تدر نه کمې زما لور مبارکې چې ستا هر کار آسان کیږي. خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارک ورته فرمایي اے د الله رسول ولدا وای دا 33 بیری سبحان الله وایا، 33 پیری الحمدلله وایا، او 34 پیری الله اکبر وایا. دې ته تسبیح فاطمه ویل کیږي. ګوره دا چې هر څوک دا وظیفه کوي د هر مانځه نه پس دغه ټول کارونه به الله تعالی غیبی اسانۍ ګوره، هغه ته په هر کار کې الله تعالی اسانیان پیدا کوي. ګوره دا تاسو وظیفه کوي 33 پیری سبحان الله، 33 پیری الحمدلله، او 34 پیری الله اکبر. خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها پلار مبارک ته داسې نه فرمایي چې نه مال وظیفې مرغ راکوه، مال غلام راکړه چې ما ته ډېر اسانه شي. د پلار په حکم مبارک چې کوم دی لبیک ویل چې بالکل دا وظیفه نن بس زه شروع کوم. نو د حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ دون الوی شانو. حضرت علی سے مبارک کی د رسول الله مبارک ډېر زیات مینه پرته وه.
یو ورځ خبر شو چې حضور علیه الصلاۃ والسلام څو ورځې داسې وشوي چې خوراک یې نه دی کړی حضرت علی سے مبارک چې خبر شوی دی د خپل کور نه بهر راوته دی او یو يهودي سره مزدوري شروع کړې ده یو يهودي دا کجورو باغ چې کم دی او بکای لګیا دی د کجوري باغ او بکای ولز بوکی رو باسره ولز بوکی په مقابله کې هغه يهودي حضرت علی سے مبارک ته ولز کجوري ورکی حضرت علی سے مبارک هغه کجوري خپل کور ته یو نسره چې زم ډیر وګیم زمام فقر دی نه غیر روډ ټوله د نبی علیه الصلاۃ والسلام په خدمت کې پیش کی او رسول الله مبارک چې هغه کجوري وکتی ورته فرمایي اے علی تاسو دی حضرت علی سے مبارک وته فرمایي چې ما ته پته لګیدل و چې تاسو د لوګي په حالت کې یې نو ما ټول مزدوري وکړه یو يهودي سره ولز بوکی مې رو باسلی او د هر ابوکی په مقابله کې ماته یو کجوره ملو شو دا می تاسو ته وروړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې تکمه خبره مجبوره کې چې تا دا مزدوری کا او دا کجوري دی مال وروړي حضرت علی سے مبارک وته فرمایي چې د الله او د رسول سره د مینی دی خبره زه مجبوره کما ځکه مې دا مزدوری مو کا یعنی تاسو سره مې ډیره زیاته مینه ده محبت مې ده ځکه چې کم ده دا مزدوری مو کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وته فرمایي چې ما سره څوک مینه کوي وای پاغه معنی با د لوګي امتحانات داسې تیزی سره راځي څنګه چې سیلاب په خپل طرف باندې روان وي داسې امتحانات به راځي وای بیا تاسو کې کتلی وي اکثر دا چې چا په زړه کې حقيقي مینه د الله او د رسول پرته وي پاغه باندې ګور امتحانات ډیر راځي ګوره دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام ارشاد مبارک ته څوک چې ما سره او د الله سره مینه کوي امتحانات په داسې راځي څنګه چې سیلاب په تیزی سره په یو علاقه باندې راځي یو امتحان بنی ختم شوی چې بل به پیرا خوشي یو امتحان بنی ختم شوی چې بل به پیرا خوشي خو د امتحاناتو کې هغه ته ترقی ملاويږي ګوره او ته پکې ډیر خیر ملاويږي ان شاء الله را روان جمعې تبا نور بیا د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ چند خبره دغه اخلاق په باره کې او دغه د شهادت په حق کې ان شاء الله خبره کو نن د پاره چې کوم دا خبره کافی دي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین